السلام عليكم. جرانا من اول زي ما دول وهاب مسوم استاذ خدمت جوز اللي بيازر ما يو شاگرد مت کمنٹس واٹس ایپ باندې دا ویڈیو لے گلے کمنٹس هم کړي یعنی کې سونګ د کرن خان سونګ دی تور تیر د خاموشي د باران هم دی او باران هم دی نو رزج دا تاسو ته تیز او پسلو مشن کې پلی کوم ویډیو لایک چینل سبسکرایب کې ډیر مننه ټیم ډیر زړه خپل رزي ویډیو سره خپل نمبر ته ویټو کې جوړ نمبر مخ دروړي تاسو ردم بلک سلوکوار له هجدا ریدم دا ریدم بردا څنګه ان کې زیات وای ته څه کوی نو زه چې سلو موشن کو درته پلی کوم دل کې تاسو لارم پر دی تاسو بدا استعمال کوئ کړه ورته کټینې راخلم زما په برکتن هاي تت نه دل کې ولګه دا پردا زما په برکتن هاي تت نه دا باران هم دې باران هم
چې کوم پټ کولو ان کې یا بچ ور سره ویل یا کټا کلاو کټی سره بیا خوند نور هم راوړي ان رباب چې کوم دا ډک لیدې شي ګوره کټا ور سره بیا لازمی نه ده چې دا خو هر استاد یو خپل هغه دی ان کې رباب ور سره ډک لیدا نور هم خپل وړي ها پیس وره کدلته تاسو نشه رتلا بدلته نه هره خاص لږه دا आवाज یو ده دا یو आवाज دی شکر د خدایا نور پدی وطن کې هر سشتا دے دا خو بس د مینې تسلی دا او باران هم دے خو بس د مینې جنا نستا تصویر تا گورم غرمی ولی اما جانا نستا تصویر تا گورم غرمی ولی اما اگین دلته چې مره ودا دیني کته زداز اندې کوم غو ان غت بالا دی غت بالا دی تاسو ځلینا د سرو ګورم نیولې یم ټیک شو نا پزړم می سم ساړو بي دساړو او باران نمونه ویډیو رنه ستري کې ویډیو سره لایک کړئ چې سبسکرایب کړئ رمنه خپل نمبر انتظار وکړئ الله مخشول آباد لار چې هرځه الله پامه